تاج محمد او نمرو د پورتو یو زړه کیسه کہانی افسانه یا حقیقت اغه چې خپل کلو ته تاج محمد او نمرو کوم چې جګی خختی یا راخیل پنومانی دیدم کې چې کوم پزوم کې تاسو ته کوم غرق کاری دغه غر مانی یا راخیل کله موجود ده او دغه قبرونه چې کوم دی په دغه غر باندې موجود دي. تاج محمد او نمرو د پښتو یو زړه کیسه کہانی افسانه یا حقیقت. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. شروع په نامه د رب ذوالجلال چې واحد او یکتا دی او عزت او ذلت ورکولو والا ذات دی. عزیزانو زمونږ پښتو کلچر زمونږ پښتو ثقافت ته چې مونږ غور وکړو نو زمونږ پښتو هسټري یا تاریخ ته دې شیزونو نه ډک دی او ډیرې پکې داسې کہانیان هم تیرې شوي دي کیسې هم تیرې شوي دي او دغه کیسو باره کې د ډېرو خلکو تاثرات هم داسي چیرې دا ډېرې کیسې د نه مخکې مونږ یو ویډیو کړی و آدم خان درخانې نو ډېرو خلکو وی چیرې دا یو افسانه ده. هغې نه مخکې مو بله یو ویډیو کړی وه یوسف خان شیربانو په نوم باندې ډېرو خلکو هغې باره کې دا تاثرات هم و چیرې دا یو خیالي کیسه وه او دا علي حیدر جوشي صاحب چې کوم دی لیکلې وه او دا پخپله هم هغې د دې اقرار کړی و چیرې دا کیسه چې کوم ده دا یو افسانه وه یا یو خیالي کیسه وه. نو دې کې یو بل هم کیسه جوړاو ده د تاج محمد او د نمرو په نوم باندې کوم چې په مومندو کې موجود ده. نن موږ راغلي یو مومندو ته او د تاج محمد او د نمرو کیسه ریکارډ کولو ده ځکه د ډېرو مومندانو وروڼو دا خواهش وو او خاص طور پر بار ډېرو خلکو ما ته دا میسیجونه کول چې یاره په دې کیسې باندې چا کار نه دی کړی او تاسو ګړومبی چې په دې کیسه باندې کار وکړي نو کم از کم و اته ګنټې مزل کولو نه پس موږ چې کوم دی داغی چې خپل کلو ته تاج محمد نمرو کوم ځای کې جګی خختی یا راخیل په نوم باندې هلته کې موږ ور قریب یو تقریبا تاج محمد او نمرو د پښتو یو داسې کیسه کوم چې مکمل په حقیقت باندې مبنی ده. د پښتو یو اولسی شاعر ایواز خان په نوم باندې دا کیسه چې کوم دی هغه په خپلو الفاظو کې لیکلې وه. د ایواز خان دا دعوه وه چې زه د دې کیسې یا د دې واقعي په خپله چشمدید ګوایم، یعنې دا واقعیا زما په مخامخ شوې ده. د ایواز خان دا دعوه هم وه چې هغه د دې واقعي سره تړلې د ډېرو کردارانو سره د ډېرو کسانو سره خپله هم ملاو شوې ده. تاج محمد خان د ضلعه ممن یارخیل قبیلې سره تعلق لرلو والا دا ځوان په خپله قبیله کې ډېر زیات مشهور و. د ده د مشهورتیا وجه د ده اخلاق یا د ده د خلکو سره تعلقات و. ویل کېږي داسې چې تاج محمد خان د ښایست د وجې په خپله غونډه قبیله کې مشهور. د تاج محمد د پلار نوم سارګل خان یا سارګل خان ویل کېږي. بل طرف ته نمرو نو نمرو باره کې داسې ویلې کیږي چې نمرو د تاج محمد سکا د تره لور وه او نمرو هم په خپل کلي کې د حسن او د ښکلا د وجې ډېره مشهوره وه. چونکه نمرو د تاج محمد د تره لور وه نو بچپن نه به دوی د یو بل سره اوسېدلو او دغه وخت تېرېدو سره دغه ژوند تېرول چې کوم دی په مینه کې بدل شو او دوی یو بل چې کوم دی انتهایي خوښ شو. د نمرو د تاج محمد سره د مینې دومره انتها وه چې دی به اکثر تاج محمد ته ویل چې یا خو به زه تا سره واده کوم یا به بالکل واده نه کوم. د دې د محبت په علاقه کې دومره مشهور شو چې د دې خبره چې کوم دی د تاج محمد پلار ته ورسېده. تاج محمد پلار چې کله د دې خبرې نه خبر شو نو هغه فوراً د تاج محمد د واده انتظام وکړ. خو کیسې دلته کې خوند واغستو چې د تاج محمد واده د نمرو سره نه بلکې تاج محمد واده
د تاج محمد د پلار یو ملګری لور نادرې سره وشو. دلته ډېر خلک دا خبره کوي چې تاج محمد په نمرو باندې د لومبني واده نه پس مین شو، او د عوض خان د وینا مطابق چې دا مینه د بچپن نه وه، یعنی د وړکوالي نه وه. دغه شان چې کله تاج محمد واده وشو، نمرو خپل خوراک سکاک هغه عرص پرېغوستو، او داسې ویل کېږي چې رز او شپه به هغې جړل. د دې خبرې معلومات چې کله تاج محمد ته وشو، نو تاج محمد د نمرو سره رابطه وکړه چې دواړه به د دلته نه وځو او دا کلی یاره خیل به پرېږدو. دغې نه پس تاج محمد خان او نمرو د یاره خیل د پرېغوستو پروګرام جوړ کړو، او یو شپه چې کوم دی دی لاړو او یاره خیل یې پرېغوستو او پینډۍ طرف ته یې خپله مخه وکړه، او په پینډۍ کې ژوند تېرول شروع کړو. پینډۍ ته تللو نه پس د تاج محمد پلار او د نمرو خاندان چې کوم دی هغه په دې پسې لړو، او داسې ویل کېږي چې دی هلته کې رضا کړو. رضا کېدو نه پس دا خبره یې ورته وکړه چې یاره تاسو کلي ته راځئ او تاسو له واده کوو. په دې پسې چل بل چې کوم دی کلي ته راوست. کلی تر اوستل نه پس بیا دې دواړو سره د ظلم یو انتها وشوه، او د دې د تاج محمد پلار چې کوم دی دی دواړه یو شپه وجل. وجلو نه پس د مومندو او د یاره خیل په مقبره کې دې دواړه ښخ کړو. مونږ چې کله یاره خیل ته لاندې ورسېدو، چونکه بره ګاډی نه تلو، نو د هغه یو روډ مونږ سره ډېر زیات هیلپ وکړو او موټر سایکل یې مونږ له راکړو. نو مونږ دوه کسه په موټر سایکل باندې روان شو، او بره مو پسې چلول ځان ورسول. مو خو تقریبا سو دغه لس ګنټې شو را روان یو. حالات مو ډېر خراب دي. دا علاقه خیمه ډېره لاندې را ده، پاتې شو علاقه دغه علاقه ده کوم ځای چې مونږ بره راوختو. خو برحال د الواده خوراک کو و روان یو. هر منه نه منلې قبر له انشاء الله ځان رسو، او بس دواګانو کوم یاد ساتي، او ویډیو انجوای کې، او شیر د سره لازمي کې. یار ډېر زیاته خواري مو کوشوا. جزاک الله. مقبرې ته پسې چلول ځان رسول نه پس مونږ په ټوله مقبره کې وګرځېدو، مونږ د تاج محمد قبر پیدا نه کړو. او داسې مې ویلې شي چې را د کلي دا خلک چې کوم دی په دې مې لږ بد ګڼي، نو مونږ ځکه د کلي کې د چا نه معلومات نه کړو. کله چې مونږ قبر نو پیدا کړې، د هغې ټایم نه مخکې یو ویډیو ما کړې وه. مونږ خو هار ومنلو چې اوس په واپس ځو، ځکه چې قبر نه پیدا کېدو. هغه وړې کې شانتي کلپ درسره شریک کوم، خو بهرحال هغې نه پس بیا مونږ ته قبر میلاو شو. یو کس را ته وخول، هغه واقعي هم درته بیانو. ویډیو وګورئ. ډېر زیات مزل نه پس ډېر بې حد ستړی شو، او پته نه لګېږي چې د ځمکې نه څومره بره راغلي وو. یو داسې هله راغلي وو چې بالکل سبند هم نه راځي. اخر دا چې ادرې کانډاو په نوم باندې یو ځای ته ورسېدو. خو بهرحال دلته کې مونږ ډېر زیات په قبر پسې وګرځېدو. ټوله مقبره کې ډېر زاړه زاړه قبرونه دي. 1900 نه مخکې مخکې قبرونه پکې موجود دي، او ټوله مقبره مو چیک کړه. خو مونږه د تاج محمد او د نمرو قبر پیدا نه کړو. سوال الله علم چوسا کم ځای کې دی، او دغه مو وسو چې خپل وسه مو کړو ځان مو ستړی کړو. او تر دې چې دلته مرو رسو د مقبره باندې یو نظر وښیم، قبر ورته پته خو زه هغه به دلته کې نظر ووی. دې دوران کې مونږ ته لا قبر نه و میلاو شوی. نو بیا چې کله مونږ واپسې کولا، نه زما چې کوم ملګری و ما سره ګل بادر، هغه وی چې راځه لاندې یو چکر وامه ګورمه، د یو کس نه معلوماتو کوم که چاره تا قبر وخول. نو بیا یو ډېر خوږ ورور، ځکه مومن خو په دغه باندې مهمان نوازۍ باندې مشهور دي، یو ورور ورسره شو. هغه رالو مونږ ته باقاعده قبر وخولو. مونږ باندې چې کوم مونږ له ځان سره اوپر وړې اسکلو، او ډېر زیات قدر او عزت یې رالو کو. هغه ویډیو زم اخري اینډ شریک کوم په شو کې وګورئ. او ویډیو خپل ملګرو سره ضرور شریک کړئ، او زموږ یوټیوب د سره لازمی سبسکرایب کړئ. جزاک الله. دیرا کانډا وته وي د یاره خیل، غالبا یاره خیل په نوم باندې یادیږي. لکه څوک شته نه چې معلومات دې وکړو چې یاره د هغې قبرونه په کوم ځای کې دي. خو دا زموږ کوشش و، خپل کوشش هم وکړو، قبرونه پیدا نه شو. معذرت در نه ولاته نه دخیم ولاته هم دی چې د پیژندل نه خاجی. ډیر سفر کولو نه پس او ډیر کړیدلو نه پس ټوله مقبره چې کولو نه پس یو مرګره، الله دې ورسره خو کې، الله دې باد ساتي. مامن ډیر ښه خلک دی، او ډیر چې کوم دی نو قدردان خلک دی، ډیر مهمان نواز خلک دی، ډیر قدر یې کو زمونږه. فاینلی دلته رورسېدو. یو ورور ورته دي ځې هغه راته دا لن برابر کړو. دا چې کوم دی دا د تاج محمد قبر دی، او د نمرو قبر چې کوم دی هغه تر اوسه پته نه لګېدلی.
اوس په مونږ چې کوم د ګلبادر بای سره خبرې کو ګلبادر بای چې کوم د دې ځای د ورور نه مکمل معلومات واغستو د دې واقعې د دې کیسې د دې د چیرې دا سو واقعې شوه مختصر غونټې باندې ته وایو چې را دې مونږ ته په دې معنی نظر دوړاو کی خجی دا خو عبد الله بای داسې کیسه ده چې مونږ خپل ردی معلومات وکړلو انو دا تاج محمد او نیمرو تاج محمد سره او نیمرو چې کوم د دې جنای واخ خپل کې رتر زامن کیدل دا ځایکته کوونه د شنه سره معلومات وکړل دي زای زای خلکونه هغه دا سی حساب چې تاج محمد خپل واده کړو درې بچی او درې زامن یو وی لور و هغه نه بعد چې کوم دنو لکه د دو خپل کورنۍ کې د نیمرو نوم جنای خوخه شو دی بچی کوم دنو پټی ته وخوله یا داسې تلل راتلل یا به اوبه دې جنای راړي نو د بلی ده نو د دغې نه ددی وینه جوړه شوه او کلي کې ورته بیا پیغور جوړېدو نو دی داسې کار وکړو چې د پښتو ملک ته په دې کې چې کوم دی نو لکه داسې کول ډېر ګران کار دی دی داسې کار وکړو چې د غیرت د وجې د پښتو د وجې چې د زموږ د مشرانو هغه پاتې شي نو ددی د دې ملک نه د دې وطن نه د دې ځای نه لړل پینډای ته دغه کس خبره ځای ته چې مونږ ته ووي چې دی پینډای ته لړل نو هلته کې چې کوم دی نو دی اوسېدل بیا ورپسې د خپل خپلوان د تره زامن پلار سره د پلاره سره د ترونو لړل او د پینډای نه یې راوستل چې یاره تاسو راځئ دلته ژوند کوي ژوند تیروي نو پښتو ده په پښتو کې چې داسې وشي یو جنۍ د کوره لړه شي نو که غر رنګه وي نو بس بیا چې کوم دی نو لکه د پښتو رواج چې کوم دی رسم دی نو هغه ورسره کوي چې هغه وژل دي نو دی په بانه راوستل په د کس چې مونږ ته کومه خبره وکړه چې یاره دی یې راوستل او بیا شپه شوه نو دی وتلی سټ کړو نو د شپې دی دواړه وژلي دي کور والا خپل کور والا هغه خپل کور والا پلار سره د ترونو دی چې کوم دی نو ورته یو شو او بیا یې دا چې تاج محمد او نیمرو دواړه وژل نو د نیمرو قبر خو هوار دی هغه ځمکې سره لیو شوی دی مکمل څه پته یې نه لګي د هغې معلومات مونږ ډېر وکړل دوه درې ګنټې ورپسې په مقبره کې وګرځېدو خو نه او اخره کې یو ملګری میلاو شو الله دې خوشحاله کړي نو هغه راته دا ځای وښود دا قبر یې وښود د تاج محمد نو دغه لنډه غوندې واقعه وه او د دې غالباً شپېته کاله به کېږي چې دا تیر شوی دی ځکه دلته خلک اوسنۍ خبره ده شپېته کاله وشو اوسنۍ خبره ده یو مشر را سره میلاو شو هغه به هم غالباً د دغه شپېتو کالو هغه وی چې لکه زمون د بچپن نه مخکې ده یعنې د پیدایش نه مخکې نو د دې نه معلومیږي دا چې شپېته کاله څه د پاسه کېږي او دغه واقعه وه او نور به چې کوم دی نو ستاسو نه اورو ډېره مننه ګلبادر بای دا د تاج محمد او د نمرو په زندګۍ باندې یو مختصر غونډې نظر چې دا واقعه څه شوې وه دا یو ادوره عشق یو نیمګړی ارمان یو نیمګړی داسې بویم محبت داسې ډېر محبت چې کوم دی زموږ په پښتو دغه کې د عشق داستان نیمګړی پاتې شوی دی دا د هغې په ژوند باندې یو نظر تاج محمد قبر مونږ ته وښو او د نمرو قبر چې کوم دی مونږ پیدا نه کړو تاسو ټولو نه یو درخواست دی چې زمونږ یوټیوب چینل سره لازمی سبسکرایب کړئ او دا ویډیو سره مخکې وروڼو سره لازمی شیر کړئ چې مونږ داسې ښکلې ښکلې ویډیوګانې تاسو وروڼو ته نورې هم راوړو د دې دعا سره چې الله مو شاد او باد ساته الله مو کامیاب ساته سپارم هم بلوي الله د الله په امان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ